بسم الله الرحمن الرحیم. اوس موږ کوم زینې چې جوړ کړي هغه خو دویم چت ته لاره نشته، په کوم ځای به راخېږي؟ زینې خو راختلي ګوره، ستاسو ته زینې ښیم ګوره، زینې خو پاس چت ته راختلي خو لاره نشته دی، په کوم ځای به راخېږي؟ صحیح ده که نه؟ نو موږ څنګه کوو؟ 2D وایر فریم اخلو، ټاپ ویو اخلو او په ټاپ ویو کې دا رالنډو ځان ته اوس، او راځو دلته اخلو یو ایکسټرا لایر، مثلا زه اخلم کالمن لایر، پولی لاین اخلم او دلته ګرځوم ګوره څونه چې سټیر دي. ښه بس دا سټیر ختم شوی، بیا چت شروع شوی دی او داسې راځم دلته لیفت کلیک، اوس څنګه چل کوو؟ اوس راځو دا ایکس ډاټ کوو، ای ایکس ټي انټر، دا لیفت کلیک کوو انټر، او اوس راځو ورته یو فوټ ورکوو انټر، بیا انټر، دا یو فوټ ودرېدو. اوس راځو موو کمانډ اخلو، دا سلیکټ کوو او انټر، او دلته لیفت کلیک کوو، ماوس ته حرکت ورکوو، شیفټ ات د ریټ 0,0 14 فوټ، د چتو چتوالی څومره؟ 14 فوټ. اوس راځو اس ډبلیو ویو ته او ګورو چې آیا دا زمونږ چې کوم دغه جوړ کړو دا پاس ختلی که نه، او پاس ختلی دی. که فلاټ شیډډ وال نو موږ ته واضح ښکاري چې پاس ختلی دی. اوس د دې ختمولو لپاره اس ډبلیو سیریز جوړولو لپاره اس یو انټر سلیکټ پاس دا چت انټر، او بیا سلیکټ دغه منځنی چت انټر، نو ګوره سیری ووته. اوس ګوره چې زموږ دا سټیر دی دویم چت ته مکمل را رسېدلی دی او که نه. دا ځان ته را لنډو ګورو چې دا سټیر دی په چت سره صحیح لګېدلي که نه. ګوره چې بالکل فټ دی دې سره، نه ته لږ جګ دی نه لږ ټیټ دی، دا سټیر مکمل دې ځای پورې راختلی، نور پاس چت دی. صحیح شو؟ او په دې کونج کې به فټ لګېدلی دیوال سره، نه فټ راغلی زموږ دا سټیر. صحیح ده؟ پس انډو کوو، دا د سټیر دپاره سوری